السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو سلامونه ملګرو یو وړوکی شان پیغام او ډیر ضروری پیغام څومره چې کتون کې دي دا ویډیو زر تر زر شیر کې او صرف هغه خلکو ته ورسوي کوم چې په دې کشمکش کوي چې شازیب خودکشي ولې وکړه شازیب چا په خودکشي مجبور کو شازیب ولې دومره مجبور شو چې هغه خودکشي ته جوړ شو یو څو مختصر سوالونه د شازیب په وجود چې ما کله ماته پکچر رااله ما هغه پکچر وکړ زه حیران پاتې شوم چې کله یو انسان ځان پاتې کې نو په کار ده چې د هغه په مرۍ کې صرف خواب پاتې شي دا نه چې د هغه ټول وجود زخم وي د هغه دا ګوتې ټولې شلېدلې دي ګوتې ماتې دي پړسېدلې دي شاته ټول وجود یې زخمي دي دا ویډیو لکه شیر کړه چې ملګري راشي بس یو څو چند سوالونه کوم د خپلو دغه ملګرو نه هم کوم دا کم چې په دې کشمکش کړي چې شازیب ولې خودکشي کړه نو اصل وجه درته نن وایم دا ویډیو شیر کړه چې لږ ملګري راشي او زه دا خپل زما چې په دې زړه کې څه دي هغه لږ تاسو ته شریک کړم او لږ هم د څه نه خبر کړم زه صرف پولیسو ته وایم چې شازیب خودکشي کوله نو دغه حوالات کې چې شازیب پروت دله دا رسۍ د کم ځای نه راله ما ته معمولي غوندې زما ډېر مختصر سوالونه دي چې ته چا سره جواب وکړي دي چې مالې څوک جواب راکړي مختصر شان دي دا ویډیو شیر کې مخکې شیر کې زه پولیس احکام ته وایم اعلی احکام ته وایم ایس پي صاحب ته وایم ډي اس پي صاحب ته وایم دې ټولو ته زه وایم چې دغلته دا ایڈوانس کې دا څنګه ځوړاندو چې د ورته خپله مړی ور واچوله پوره سی سی ټي وي فوټیج کم ځای کې دی ښه سی سی ټي وي کیمره تا په دغه کې لګولې ده نو دې ته خو څوک ناست دي هغه کس خپله ډیوټي ولې نه پېژني دغه سړی ولې نه رانیول کېږي زه پولیس احکام ته صرف دومره وایم چې دا کومه سلسله روانه ده په تاڼو کې که نه نو دا ملک پم ډیر زر د تبعیه طرف ته لاړ شي دی عوامو به د پولیسو نه دا بروسې هم ختمې شي او انشاءالله ډیر زر به زموږ یو خپل طریقه کار روان دی چې د پولیس خلاف نه د دغه ظالم خلاف د چا د وجه چې شازیب په خودکشي کولو مجبوره شوی دی د هغه خلاف په منګ روزو دغه تاڼې مخې ته د پریس کلب مخې ته او تر هغې به ولاړ یو ځکه افریدي قوم ډېر غیرتي قوم دی زه نن افریدي قوم ته وایم چې نن د غیرت د ښکاره کولو موقع ده هغه غیرت ښکاره که هغه پښتو ښکاره که افریدي همیشه په ننګ په غیرت په پښتو یاد شوي دی بل زما وړوکی شان سوال شازیب ولې دومره مجبوره شو شازیب ولې په خودکشي خپل ځان وجل قسم په خدای دا ډېر ګران کار دی خپل ځان وجل دا قسم په خدای چې ډېر زیات ګران کار دی خپل ځان د دې دنیا نه فارغول شازیب مجبوره شوی دی بلکل زما خو 100% اندازه ده دا کم سی سی ټي وي فوټیج چې دی دا ما ډېر په تفصیل وکړه دا څه نیمې نه شروع شوی دی شازیب چاره کوس کو د ځان پانسي کو صحیح شو دی چې حوالات ته ننوتو د هغه ټیم سی سی ټي وي فوټیج څه شو دا چې د 500 نه 4 اسپل ډېرې دغه رسۍ نه د هغه ځای سی سی ټي وي فوټیج څه شو زه پهر کوم زه په خپل کې پولیس پهر کوم خو پکې پولیس کې چې کوم بېغیرته خلک دي زه د هغوی خلاف یم زه د غلط سړي ملګرتیا نه کوم زه انشاءالله ډېر زر خپل یو طریقه کار دی د دغه تاڼې مخې ته به تر هغې ولاړو تر څو چې دغه بېغیرته خپل اصلیت نه ښکاره کړی چې ما دا شازیب قسم دی زه درته بیا هم دا یوه خبره کوم تاسو به وګورئ یا به د شازیب نه غلط ډیمانډ شوي یا به د هغه نه غلط ډیمانډ په دغه تاڼه کې شوي ځکه به یې د خپلې مجبورۍ نه ځان پانسي کړي یا به یو فلم یو ډرامه به چلیدلي شازیب به په تشدد وجلي دی بس بیا بله یو ډرامه کړې تاو کړې دی او زر ځکه پوټیج یې نیمګړې خولی دي دا ویډیو شیر کې مخکې ورسوئ هغه خلکو ته یې ورسوئ چې کوم خلک نه خبره دي د دې ډرامې نه د دې پروپیګنډې نه زما بس دغه یو مختصر تپوسونه شازیب ته په دې حوالات کې دا 500 دا سیس څنګه وتړلی شو دا پړې څنګه بره داسې آلریډي بره پړې تیار پروت او بس ده ورته خپله مرۍ ور واچوله دا ته نه منلو خبره ده چې دغلته ته حوالات ته تا دې واچو شازیب ته حوالات ته کوسۍ شو حوالات ته شو شازیب دغه فوټیج کې وګوره دې کې چې دا فوټیج کوم ښي که نه دا کس چې ځان ډېر په هغه جال باندې ډېر په مشکله وروخیږي او بیا ځان ته صرف هغه مرۍ ته ورچولو باندې دې څومره ټیم والي نو ده چې بره دا سیس غوټه کو په دې به څومره ټیم لګېدلي دا سیس څنګه داسې تیار پروت و دا پنځه څنګه دته داسې تیاره پرته وه دا رسۍ څنګه بره داسې آلریډي تیاره پرته و بس د ده مرۍ ورچولو صرف دا داسې تیاره دا خو په حوالاتونو کې داسې سیس سیسټم وي که نه دا خو عجیبه خبره ده لکه دې خبرې ته سوچ وکړه شازیب خودکشي وکړه زه صحیح د شازیب خودکشي وکړه خپل ځان خودکشي ډېر ګران کار ده دا د هر چا د وس کار نه دی بوزدله سړی ځان هم ګوره نشي وژلی دا خبره هم ځان سره نوټ کړئ خو په حوالات کې
بره شازیب خو ځان ته سیز نه دی غوټه کړې هغه خو چې هغه کم مری ته هغه سیز برابري په دې فوټیج کې وګورئ هغه څومره په ګران او په څومره ټیم کې ځان ته برابري نو دا بره سیز دا پړې دا رسۍ څنګه بغل ته برابر شو کو نه دا وته بس دوی سیستم برابر کړو چې څه شابه شازیب ورخېجه پې بل سی سی ټي وي کیمرې ته چې کم کس ناستې کم پولیس والا ناستې دی ودو کو دی په موبایل د ښځو سره لګیا و دی په سیکسي ویډیوګانو کې لګیا و د څه کول چې د خپله ډیوټي نه کوله د څه کونه ورکوله څه خورې غوله د ښځه کوس چې خپله ډیوټي وپېژنه که نه د بړوا بچیه ته څه کونه ورکوې چې ته کیمرې ته ناست او دلته سړی ځان وجنه او ته خبرېږې نه په ښځه دې اړام مې کو څه دې کول د بړوا بچیه بل دته په حوالات کې زه دا یوه خبره بار بار کومه دا رسۍ د کوم طرفه راله په حوالات کې دا رسۍ داسې ډایرکټ بره ځوړنده څنګه پرته وه ډرامه شوې ده فلم شوی دی انشاءالله ډېر زر به د دې سیس خلاف روزو زمونږ په تاڼو کې قسم په خدای ډېر زیات ظلم روان دی دا خو یو نیم واقعه وي چې ظلم زیات شي ظلم کله که نه نو بس هغه راښکاره شي دا ظلمونه نه دي دا په دې تاڼو کې الریډي سټارټ دي دا ډېر ظلمونه موږ په خپله لیدلي اکثر لو چې تاڼې د چا پسې څه مسله وي ورشو وګورو قسم د دومره ظلمونه او زیاتي لیدلي خو بس موږ وایي ځه بس پرېږي دا وطن دی دا ملک پې خرابېږي دا ملک پې تباه کېږي بس په دې خوله باندې لاس کېدو خو باقي خبره د خولې د لاس نه ده ملګرو زما دغه مختصر خبرې وې زه صرف دا وایم تاسو صرف تپوس کې ډېر زر به د پېښور پریس کلب مخې ته دغه تاڼې مخې ته دغه پولیس والا خلاف غټ احتجاج تر هغې به ولاړ تر څو چې شازیب ته انصاف د شازیب خاندان ته انصاف نه میلو شوی هغه ویډیو ښه په غور وګوره دغه یو فراډ دی یو ډرامه ده یو فلم غوندې جوړ شوی دی زه صرف بار بار دا خبره کوم چې شازیب کله په دغه ویډیو کې تاسو وګورئ ځان ته پانسي ورچوي ځان ته پانسي که نه پانسي نو ډېر غټ ټیم پیالي نو چې هغه سیس ته هغه څومره په ګرانه په حوالات په هغه ګیټ باندې ډېر په ګرانه ورخیږي نو ده دا پانسي څنګه د برې نه بره دا غوټه څنګه واچوله دله دا پړې چا ورکو دله دا پړې بره دومره مضبوط چا وتړو دله دا پړې دومره مضبوط چا وتړو چې ده پې ځان پانسي کو او کو ده کړې مې دا پانسي دا مجبوره شوې دنه یا چې ته د جنسي تشدد ډیمانډ شوی دی یا ته څه بل څه داسې ډیمانډ شوی چې ده د مجبورۍ نه دا کار کړی دی او یې زما چې څومره 100% زما د اندازې مطابق دی په وښلو وجلی دی دل یې په وښلو وران ګزار ورکړ ځکه د هغه په سر چې کم چوټ دی که نه د هغه په سر چې کم نغه ده دی په وښلو وجلی دی دی بیا یو فلم یو ډرامې راته وکړې نچاو کړې ده خو ډرامې ناکامه شوې ده څومره هم چې پښتانه دي دا ویډیو مخکې شیر کې څومره هم چې شیر کولی شي دا پیغام مخکې شیر کې ډېر زر به روزو د دې ظلم خلاف د دې ظالم خلاف د داسې بېغیرته انسان خلاف موږ د ټول پولیس خلاف نه یو نه د KPK پولیس خلاف یو موږ د هغه ظالم خلاف یو څوک چې ظلم کوي زیاتې کوي په تاڼه کې په هر ځای کې چې ظلم وي موږ د هغه ظلم خلاف یو دا ویډیو شیر کې چې څومره مخکې شیر کولی شي ورسوي او ډېر زر به انشاءالله د احتجاج اعلان کېږي احتجاج به کوو روزو به د دې ظلم تپوس به کوو چې آینده دپاره څوک داسې ظلمونه کړي او په آخره کې الف خان شیرپو صاحب ته زه سور سلام کوم الف خان شیرپو صاحب ته ځکه سلام کوم چې هغه ډېر په نره لګیا دی ډېر په غیرت سره لګیا دی ډېر په نرتوب باندې لګیا دی د ظلم خلاف د ظالم خلاف او حقیقت او حق وینا کوي همیشه کړی الف خان صاحب الله دې تل خاد او آباد ساته او ژوندی اوسي دغه د خیر سره موږ ټول پښتانه ته اثر یو خو یو وړه شانګیله کوم اوس په خلک وایي یوسف جان لالا نه وړه شانګیله کوم یوسف جان لالا یو غټ ارمان مې دی غټ ارمان مې دی چې دغه پولیس والا ته اوس پاتکړو کې لږ رابار کې او تپوس ته وکړي چې ظالمه شازیب دې وجون وړه دې نه دردېدو تا چې شازیب باندې گزار کوړه دې نه دردېدو تا چې په شازیب تشدد کوړه دې نه دردېدو یوسف جان لالا دا تپوس خو لږ وکړه که نه مړه ځه زمانه غریب سړی خو دینې ټمپرې چمبړک کې رانیولي او دا مې خولې کې دې وله دا مې ورمنډلي په ښځه دې وله را شروع کړي نو لږ د ده نه هم تپوس وکړه ځه بل ورځې په بنو کې مې د پېښور کې کس ویشتو لږ د هغه په انتظار وم یم او د دې هم لږ په انتظار یم ملګرو خفه نه شئ خفه رانه نه شئ حق مې جوړېږي چې یوسف جان لاله سوال درته کوم دې پولیس والا ته دا مې کله په دې خوله کې به ورمنډئ کله به دې پولیس والا له په دې خوله کې دا مې ورمنډو چې دا تپوس دې وکړو چې په شازیب دې زړه نه خوږېدو په شازیب د زړه درد نه کوو دا تپوس ته لږ وکړو خو چې پاتکړو کې ودرې کورې ډېره مننه ملګرو زما په دې خبرو خفه نه شئ او انشاءالله روزو به ښه په جمع به روزو په اتفاق سره به روزو ځکه دا د افریدو خبره نه ده دا د انسانیت خبره ده
دا د یوازې دا نه چې بس دا د افریدي قوم دی وجل او تش افریدي به روزي هر قام به روزي هر پښتون به روزي سیندي بلوچي ټول به روزي د ظلم خلاف به روزو د خیر سره انشاءالله ډېره مننه ملګرو د الله په امان